اللهم الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ګرانه زکه وونکوستړی مشي خارا غلاست په دې هلم چټول روغ او جوړ وو وسي تاسو ټول خاص ديخه شکر چې تاسو ټول روغ او جوړ اسې ګرانه زکه وونکون نن بیا هم اسلامي خوونه او روزنه لرو نه هم ټولګې مو دي او ننبه شپږ وشتم لواس تولولو د اوهوت غزا یا د اوهوت غزوه د غل واس په او او یا یمي او همدارنګ په یو اتای می باندې کې د کتابونو لیکل شو او راغلې ول دي ګرانو زده کوونکو نن به د بل غزوې یا جان یا د غزا په اړه معلومات ترلاسه کو چې د اوه د غزا په نوم یادېګي سبب سو سوپ کې بړیالې شو پایلې سو او ګټه به د دلوا ستا مول ولو مخکله دي چې خپل دغه نوې لپاره کثیر لوستبه هم یو لنډ کټ تنه وک غره نو ځکهوند کو په تیر لوست کې مونږه تان په تان مبارزه یا جګړه ولوسته چې په هغه کې مونږه دا ځکړل کله چې د مکه کفارو او مسلمانانو سره په جګړه کې خکیل شو کشميري سومرو او کلچتن پتن پتن په جګړه کې دي دوه اړخ لري درې نفر یو خانه درې نفر بل خانه مسلمانان په دې جګړه کې باري الیو او د لواس غټه محمد وله سلې ووس برا شو بل غزا ته قتل وست کې هم د خبره یادونه د خبره یادونه ما تاسو ته کړی و چې غزا ستوي غزا هر هغه ها جګړه یا جگړې تاوي چې محمد صلى الله عليه وسلم د اصحابو او مجاهدینو سره غډون کړي یعنی خپل محمد صلى الله عليه وسلم په هر حق جن چې غډونو کې اغه ته غزوه یا غزاوي وسره زې کوک شه ده اوهود غزا که رانه ځکون کو د اوهود غزا د اوهود په سیمه کې چې د مدینه منوره شمال لور ته موقعیت لري د هجرت په دریم کال د شوال په ومانيټه پیښ شو دبا در غزا په دویم کال وا یو کال وروسته په دریم کال به د اوهود غزا پیښ شو په کوم ځکی په اوهود سیمه کې د اوهود غر همشتاب په مدینه منوره کې حاجی انچیلته د اوهود غر ته هم ورجگیږي او ګوریا نو دغه واستاسو په دی پوهه چې د اوهود غزا ولې ورته وي ځکه د اوهود په سیمه کې چې د مدینه منوره شمال لور ته موقعیت لري د هجرت په دریم کال دا پیښ شو د مونږ ته ملاتړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کیږي تر څو کی زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغوس خبرمن شئ وسره زو دي مسالې ته چې د اوهود د غزا یا د جنگ سبب یا دلیل سو لکه څنګه چې مونږ د بدر د غزا دلیل لوسو دا هم که تاسو د کوونکو کلچر د قریشو د مکی قریشو کفار چو کله چې د بدر غزا کې ما ته وخړله نو تی دی ته ډیر زیات په غصه شو او د غم او غوصي پټاغر کې ناستل د دې عمل د انتقام او د بدلی اخستلو جذبه د مرتي زواچه باید جر تجربه به هم د مسلمانانو سره سوکړی جنگو کې ګرانه ځکهونکو څو لمسلمانان څخه خپل انتقام واخلي ځکه چې د بدر په غزا کې چې په دویم کال و مسلمانان په کې بریالي شو تاسو د جنگ فایل او لسته او نتیجه نو دلته دوی یعنی د مکی قریش او کفار چې د تصميم ونیو چې څو کې د مسلمانان څخه انتقام واخلي په همدې بنسټ د اوحد جنگ ترها وړاندې کړل چې د مسلمانان څخه غث واخلی دای سببو سبب یسو دا چې په بدر کې د جنگ د بدر په جنگ کې قریشو د کفارو دمکه سوکړه یعنی دغه په طغړ کې نسل جنگ وバイル نو په دې اساس د تسمیمون و چې بیا به هم د مسلمانانو سره د اوحد په سیمه کې دو بیا هم جنگ کوي یعنی په دې سبابه د اوحد د جنگ ترها وړاندې کړ دي دي بدلا بدلا و څرزو ده بدلی اخستلو لپاره د قریشو تیاری دیدې د پاره چې قریش د مسلمانانو څخه بدله والی بدله په دې معنی چې انتقام والی د مسلمانانو څخه دیدو تیاری ونیو د قریشو تیاری تل تاسو نور بو هیګې چې قریش نو مقصد د مکی قریشي چې کفارو د مسلمانانو سره جنګ کاو په دې اساس قریش په یو اتفاق کې لمسلمانانو سره د یو پرکن د جنگ لپاره تیاری ونیو یعنی دا پریکړې وکړل چې حرم مروبه مونږه سکو د مسلمانانو سره بیا ځان کو خپل غچ انتقام واخلو او همدارګه کټاس پیادي پتیر لوسټ کم مونږه دا خبره لوسټ و چې ابو سفیان قافله تلات نو مسلمانانو لاره ونیوله چې مکی کې هغه مالونه چپاتي وغبیرته تیر واخلې نو د قریش چې هغه قافلې ټول مالونه یې چپ باید رکی د غمیز پیخ لامل شوی وو په دې لار کې وقف کړل یعنې قریش دا تصمیمونه او هغه مال یا هغه قافله چې مالونه د بدر د غمیز پیخ لامل شي او دا په تول د دی اوهد غزوې تڅ کی دا به ورته وقف کړي ګرانه د اکاؤنٹ کو د راتلون کې کال پر رسیدو لوسره یعنې کلچبل کال راو را رسید د دریم کال د هجرت د مکی خلک د درې زورو وسلوالو جنگي الوسره سمره درې زره د درې زره او خان سره او وسو وجنګیز غری 280 او د جنگیالو د احساسات او د خپارول لپاره یو شمیر خدي ور سره ملګریوي او د مديني پولوري روان شو تصميم خوونی چې مونږ به مسلمانانه سره جګړه کوو خپل انتقام بخلو نو د غو مرشمیر خلک جنگیالي د مکی خلکو آماده کړل چې د مکی کفارو او د دیدو د مدینی لورته روان شو شمیره سمرو داشمیرخه یاد ساتي 300 وسلوال جنگیالیو چې ورسره 300 او خانو وسو جنگیز غرهوي او 200 او خانو ورسره او د دیل لپاره چې د جنگیالو احساسات خره و پاره ولشي یو شمیرخه هم ورسره ملګری وي وسره زو په مدینی مناوره کې د شورا جوړیدل لکه څنګه چې محمد صلی الله علیه و سلم د بدر په غزا کې یا په جنګ کې د خپل اصحابو سره مشوره وکړه همدارنګه په مدینه منوره کې کله چې خبر شو دې صحابه چې دماکی کفار بیا هم په منګ باندې حمله کوي مونږ سره جنگ کوي نو بیا یې هم د شورا یو غونډه جوړه کړه محمد صلی الله علیه و سلم خپل ملګرو سره مشورې غونډه جوړ کړه سو د مشرکونو په وړاندې خپل تیاری ونیسی نو محمد صلی الله علیه و سلم د خپل شخصی نظر داو چې منګه با په مدینی منوره کې د مشرکینو سره جګړه او شی او منګه ورسره جنگ وکړو د منافقینو رئیس چې تاسو مخکې هم درې په اړه معلومات ترلاسه کړو عبد الله بن اوبی بن سلول هم لدین سره سر خپل موافقه اعلان کړل عبدالرحم په دې خبره د محمد صلی الله علیه و سلام سره په توافق ورسیده چې مکی خلک راضي مدینی لور ته نمنګه په مدینه کې د دې سره جنګ دا د محمد صلی الله علیه و سلام شخصي نظر هم خو باذن ليس حو کرام لکه حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه ل مدینی سخاوت لغخت حمزه رضی الله تعالی عنه په دې نظر چې منګه کفار سره جګړه کو نو مدینینبه سلو به هر و به هر به وزو نو همغه او چې د مسلمانانو د ډیټینګار په نتیجه کې محمد صلی الله علیه و سلام کرامو زکه وونکو د دې تصمیمونی او چې د کفار سره د مقابله لپاره مدینی منورې څخه به هر زی نو واستاسو پوښوي چې محمد صلی الله علیه و سلام د اوحد د غزاله لپاره هم د خپل او یاران او اصحاب سره مشوره وکړه او پایله کې پدې نتیجه ور رسیدل چې د مدینې صحابه په هر ځي اول تبه د کفار سره جنگ کوي وسره زو د جنگ څخه د عبد الله بن ابي راګر دي د غره زكون کو د منافقینو عادت یو نفر سره وې تا سره بل ته وې تا سره نو عبد الله بن ابي هم چې د منافقان او مشر په اصلي مخایدا وچ د مجاهدینو مورال ټټکی او دښمن ته جرأت ورکي نو د خپل 300 ملګرو سره بیرته مدینی ته راستن شو د مسلمانانو سره ونه درید چې د مکی د کفار په مقابل کې جګړه وکي نو زکه دا چې د مجاهدینو مورال ضعیفه کی دښمن ته جرأت ورکي نو د 300 جنگی علی چې ځان سره وړي ملګری بیرته دیو مدینی ته راستن شو اوس راځو د مسلمانانو د صفونو تنظیم اول کلچه جنگ په لیګینو محمد صلی الله <سؤال> علیه و سلام هم کلچه د خپل ملګرو سره د اوحد غار ته ورسیده مخکې محمد د یادونه وکړه چې اوحد په مدینه منوره کې یو غار نوم همدې کلچه د غزیمته محمد صلی الله علیه و سلام ورسیده او مدلتا به جګړه وشي نو محمد صلى الله عليه وسلم پنځس و وتن خود تجربه کارو غش وشتونکو ته د عبد الله بن جبایل په مشري دند وسپارل چې تاسو به د دقیق غونډې په سر کې چې ورسته په جبل روماتونو مول شو سنگرونی سومره تا پینځه سو واته تجربه کار غشوشتونکو ته د داداند ورکړه چې مشري عبد الله بن جبير کاوله چې تاسو بدلته سنگارونی سي نه یوا دي دا چې دښمن پر غشو ولې لبلې ول خوا به دښمن دې نه پرېږدي چې په ناصافي ډول په مسلمانانو باندې د شالخه حمله وکړي نو محمد صلی الله علیه و سلم په دې اصحابو باندې به ډیر تنګار هم وک او امر ورته وک چې هیڅ کله بخپل زین نه خوځيږي او خپل زائته به تغیر نه کوي تر دي چې که جنگ هم پايته ورسيږي او مشرکین و تخديږي تاسو به دایمي امدلته په خپل سنگر کې و اوسئ و سرازو د جنگ پايته سو وخت جنگ پايل شو کله چې دواره لوري دیوبل په وړاندې دی و درې دلته له بن ابي تلها عبدري اب د مکید مشرکین لوري په داسې حال کې چې په اوخ سپورو د جنگ ميدانه راوړانده قریش او یا د مشرکین له خوا تلحب بن ابي تلها عبدريو د مشر راغ راوړند شو د جنگ میدان ته په مقابل کې د حریف غوښتنه وکړه یعنی زه ما حریف به د مسلمانانو نسوګي چې زوړ سره جنگ وکم نو محمد صلی الله علیه و سلام زبیر بن عوام رضی الله عنه د مقابله لپاره وروړند شو او هغه ته ویل چې تبا دې سره مقابله وکي تر هغه چې عبدالله زبیر بن عوام رضی الله تعالی عنہ داس مری پسر باندې په طلحه باندې حمله وکړه او سری ددی بریک کله چې د هغه پزمه و وغور زیده د دې ته نه په لدو سره محمد صلی الله علیه و سلام په لور او د تکبیر ناره وکړه او ټول اصحاب ور سره د تکبیر आवाजونه پورته کړ یعنی دلته وخدو مسلمانان په مشرکینو باندې برلاس شو یعنی تلحه زبیر بین عوام او وج او سره د دې غسک لدی ورسته جنگ په دې ریزی سره فایل شو د مشرکینو د پایرخ اخیستونکو یو په اړه پسې ډول و وجل شو ځکه په دغه کی غانو ځکهوند کو یو مشران ټاکل کیږي چې هغه باید بیرق ونی سي هر هر هغه سوق یا هر هغه ډله چې په جګړه کې بیا کامیابیږي د هماغه بیرق اوچته پات کېږي نو ځکه د مشرکینو هغه مشران چې د بیرق یا د بیرق اخیستونکو پرله پسې و واجبول شو وسره زو د مسلمانانو د قانون قربانول ته مسلمانان د جګ په میدان کې په بشپره ټوګه تر خپل کنټرول باندې دلوده کله چې د اوهوت غزوه یا جنگ پیل شو مسلمانان بر لاس یو دغه د جنگ کنټرول د یا د جنگ د میدان کنټرول د مسلمانانو په لاس کې او د خپل جنگي کارنامو او لوړ همت په کاراکوله سره مشرکان ته مات ورکړه او مشرکان بیا دې ته اړ شو چې وتښتې وسره زو د زینه غشوشتونکو تیر وطن ګران زکونکو تاسو په تیر مطلب کې د دې خبره ول وصوله ماته استویل چې محمد صلی الله علیه و سلم پینځه غشوشتونکو ته د دې دنده ورکړه چې د غربو سوقه کې بایټو وسيږي او هیڅ خپل زیته بدلنه کوي او د خپل زی څخه لاړ نشي ته ان تر دې چې کومشریکین وتختیږي او جنگ هم منګو غټو خو په دې نازکو او حساس شیبو کې چې د مسلمانانو حغیا ولخر چې و, و چې تاکل شوی او چې غشي باندې باندې دغه مشرکین وژنې متاسفه ان دیدو سوکرل دیدو کلاچ جنگ پاتوره سدا ګمان یو کو چې جګړه خلاص شو او کفار چې دیدو تختیدل نو دیدو سوکرل د محمد صلی الله علیه وسلم امر پر ځای پری خود او پر لاندې راکو شو دغه د سکینه لاندې راکو شو او د غنیمت د غنیمتونو پراټول ول مشغول شو و ځیلته پر مسلمانانو باندې مشرکونو دوایم ځله حمله کله چې دا غتیر وټنه غشوشتون کوکړه ل خپل زیناراکوت شو د غره د سوکیناراکوت شو په دې حساس او شی بوکی په ناسا پیډول مشرکونو څخه وړاله چې پاسون سپارو په مسلمانانو د شالخوه حمله وکړه ګوره مخکې منګ دا خبره یادونه وکړه چې مسلمانان بریالي شو خو کله چې غشوشتون ک د غره د سوکیناراکوت شو نو پدی وخت کې وو چې د مشرکین یو ډاله چې پسونس پاره راغله په پا مسلمانانو د شاخوانه حمله وکړه چې پلمړی کې عبد الله بن جبایر او د دین نه تنه ملګری چې له سره په جبل الرومات کې پاتې وو په پا شهادت ورسیدل یعني کفارو بیا اصحاب کرام په شهادت ورسول په دې وخت کې کله چې مسلمانان را ما حاسیره شو د مشرکین لخوا د دې خبره په دې وخت کې هم د دې مشرکین ترمنځ یعنی جنگ راغ یا د مسلمانانو په دې وخت کې به د جنگ میدان بدل شو مسلمانان بریالي او خوښ مشرکان بریالي شو او د مسلمانانو لخر غیر منظم او پراګنده شو تیچ او همدارنګ د مسلمانانو د لخر تر مزدي خبر یاددي اوازه هم خبره شو چې محمد صلى الله عليه وسلم هم وو وجل شو خو محمد صلى الله عليه وسلم بیا په لوړ غږ اواز وکړو او وی بل چیزه جو انده میانی خپل دغه حضور اعلان کچېما او همدارنګه مسلمانان طيبه هم روحیه ورکړه او مسلمانان سوکړل را ټول شول په محمد صلی الله علیه و سلم او بیا یې هم د دښمن حمله پښه وټمبا ولا او مشرکین النیوا زیات په دوهیم زلی په دوهم ځل حمله وکړه لسیده خو یو څه وخت پورې د دوی دوباره یالي شو خو بیا وروسته په دیون نتاوانی دل چې د جنگ میدان وګټي بل اخر بیا هم په پا فایل پا کې مسلمانانو د دو دوهم ځل د پاره ګرانو زکونکو دغه جنگ یا دغه جګړه هم وګټله یعنی دلته هم په فایل پا پا کې منګه د دی دینه تجارت اخلو چې سوسو چې دغه د اوحد غزا هم د مسلمانانو په ګټه پا 파یتو پا رسیدل بلله مساله د اوحت و غزا کې ګرانو ريدون کوو چې د مسلمانانو چې او یا ته شهيدان شو مسلمانان سو ته شهيدان شو او یا ته مسلمانان د اوحت په غزا یا په جنگ کې شهيدان شو چې باقي حضرت حمزه دو محمد صلى الله عليه وسلم کا اکاو او حضرت مسعب بن عمير رضي الله تعالی عنهما هم پکې یعنی د شهيدانو په ډله کې حضرت حمزه او حضرت مسعب بن عمير هم شامل وو د اوحد په غزا کې محمد صلی الله علیه و سلم هم زخمی شو مشرکین او د مسلمانانو او د شهیدانو بدنونه مسلکره مسلسته وای د بدنونو د یا د بدن اندامونو یې د غوس کړل لاسونه اخبی د ټول دي غوس کړل او د مکی د مشرکین و دېشتنه په هلاکت ور افید دا هم د اوحد د غزا په اړه معلومات چې په دیل واسط کې راغلي و سره د دیل واسط د ټوتہ ګراندز اکاؤنٹ کو دل واس ګټ هابمن تستري مسلمانان باید د خپل لارخود او اوامیر د اوامیر اطاعت وکړي او هیڅکله د لارخود له اوامیر سره سرغړونه ونه کړي ځکه سنگچتا سو په ول واس کې ولولستل هغه کسان چې د غشي وشتن کې د غیر سره خرخات شو او دا د دې لامل شو چې مشرکین بیا ریشه د شاخوانه په مسلمانانو حمله وکړي نو ځکه دا په منګ باندې واجب خبره ده چې د خپل لارخود د اوامیر او اطاعت وکړو البته په مصیبت او ګناه کې اطاعت لازم انده بلکټه د مسلمانانو رهبر او لارخود باید په مهم او ارزښتناکو مسایلو کې د نظر لخواوندان سره مشوره وکړي لکه محمد صلی الله علیه و سلم هم د بدر او هم د احد په غزاګانو کې د خپل یاران سره مشوره وکړه نو موږ هم باید مشوره وکړو په خپلو کارونو کې په مهم او ارزښتناکو مسایلو کې د خپل هيواد او خپل خلکو څخه د دفاع په منزور لازم تدابیر نیول او ټول امکانات او روا وسایل څخه ګټه اخیستل د دې د پاره چې موږ د خپل ځان او د خلکو او د خپل منفعتو او د ګټو څخه دفاع وکړو موږ کولی شو د ټولو راو امکاناتو څخه ګټه واخلو بلګته د یوي کوچنی ډلې تیر وطن کله ناکله د یوي لوی ټوله لپاره په درنګه پیغه بدلی دی شي دی ید یو دردناک پیغه لامل ګرځي لکه څنګه چې تاسو په لوسټ کې دا خبره ولوسله کله چې غشي وشتون کې د غهر لوسو کې راخته شو نو د دیتو چې دغه کفار چې ودمه کې دغه جنگ وګټي نو ځکه کې یو کوچنی دالته وروتنکې د دې امکان شته چې یو لوی دالته یو دردناک پیغه رامست کې ګراندز د اکاونټ کو داوی د لواسټ ګټې په دې هلېم چپل واس دخه پوښيوي استه او په دې اړه به معلومات ډیر شي چې د اوه د غزا سرنګا او دلیلی سره او سرنګا رامست شوه ګراندز د اکاونټ کو و اسره زم کورنۍ داند لته مخه لدی چې کورنۍ داند د درکم پلنډ وکي به د تاسیس را پوښتنه وکم کمه پوښتنه په دې لوسټ چې تاس درامسته شې زموږ خو پوښتنه کوي به پوښتنه نه راوشم کورنۍ داند لته سم ده کمه پوښتنه شته نه پوښتنه نه شته خو بیا هم دغه لوسټ یو ځل تکرار کړئ تر سوخه په مطلب باندې پوشه ګرند ز اکاونټ کو کورنۍ داند مداد چې د غشي وشتون کو تیر وطن پسکوا دا به وایې کړئ که غشي اوشتون کو تیر وطن کم برخه کې وا او سرنګ دي دو تیر وطن او کړه او هم دا رنګ د اوهود د غزه سبب سو دي دي. پا دا دو پختنی سیاست کورنای دندې دي ګرانه زکون کو زموږ د نن ورځ لپاره زمدل ته پاتره سی چې تاسو ټول په پاک لاس بارم تبله ترس د پیلوړاندي لنډه د مخلو